جلال آباد ښار یو شمیر واټونو او نهو ناحیو کې د جلال آباد ښاروالۍ له لورې شاوخوا زر وړې او غټې کثافت دانۍ یا خځل لوښي د ښار پاکوالي، پاک چاپیریال او بې ځایه کثافاتو اچولو د مخنیوي په موخه ځای په ځای کیږي. د جلال آباد ښاروالۍ د مارکیټونو تنظیم امیر شاکرالله سباون وایي یادې کثافت دانۍ په نوې بڼه جوړې شوي چې شاوخوا 15 میلیون افغانۍ لګښت پرې راځي. نوموړی له ښاریانو غوښتنه کوي چې د ښار پاکوالي او ښاري فرهنګ دودولو ته لومړیتوب او پاملرنه وکړي. اکثره داسې کیږي زموږ کثافت دانۍ هلته موجود وي په ښار کې، تاسو لیدی شئ کثافت دانۍ منځ کې خالي وي او خواوشا سیمه چې دا هغه ټوله کثافاتو نه ډکه وي چې دا بیا زموږ دپاره ستونزمنه وي، ځکه موږ هغومره وسایل نه لرو چې موږ بیا دغه شی نه د ځمکې نه راجیب کړو بیا دغه ته موټرو ته بار کړو. بلخوا ګڼ شمېر ښاریان بیا له دې اقدامه خوښ دي، خو اندېښنې یې دا دي چې یو شمېر هټیوال او ښار میشتي د خپلو ګټو پر وخت ښاري فرهنګ نه مراتوي او له کثافت دانیو څخه خاص د یو سمبول په شکل ګټه اخلي. کار شی هلته کې واچوي کثافات، موټر راځي زرنګ راځي هغې کې واچوي بې بېسي د سنه چې دکان ما خپا کوا او سړک مردار وا، نو دوی ته لازم دا د ځار دکاندار مخه خراب وا هماغه دکاندار جوړې مشي. د خلکو نه مې دا غوښتنه ده، د دکاندارانو نه مې دا غوښتنه ده، د ماحول د اوسېدلو والا مې دا غوښتنه باید چې څه وخوري یا څه نه استفاده وکړي باید کثافت دانو کې واچوي، نه دا چې په سړکونو واچي یا په خپل ځایونو کې واچي هلته مچان نه ځي او نور ګندګي نه جوړیږي. باور دا دی که هټیوال او ښاریان ښار خپل کور او پاکوالی یې خپل مسؤلیت وګڼي، نو یو لور به یې خپل ټولنیز مسؤلیت ترسره کړی وي او بل خوا به د ښار په پاکوالي او ښکلا کې ورځ تر بلې بېلابېل ډوله بدلونونه راشي.